کور کی با او معاشرہ کی با اتلس قوانین او احکام نافذ کے دا د دې لپاره ذکر کئ اسنا چې jihad لتلیم او معاشره او کور درته خرابي آی کی بدمنی چې راځي نو بچو او په زنانو چې دینو اغي کی باب خلق شر او فساد واقع کړي دریم باب دې 215 نه 242 پورې دا دریم باب دی یسالونک ماذا ينفقون او تپوس کوي دوی ستانا چې څه خرج کی دوی قل وای زما پیغمبرمان پختم هغه چې تاسو یې خرج کوئ من خیرن س حلال مال او بهتر مال فلیل والدین د مور او پلار باندې خرچ کوي والاقربین قل قلوان باندې یتیمانان باندې مسکینان باندې او مسافر باندې وما تفعلوا من خير او هغه چې خرج کوي تاسو سبه تر مال فإن الله بسقنا الله رب العزت به باغي باندې علیم خبر دی اول حکم یې ذکر کړ چې د کور سربراہ چې دی نو دی به منفقین دی به خرج کوي مال به خرج کوي سجل به کوي مال به خرج کوي ځکه چې د کور مشر مال نه خرج کوي کنه نو بیا وسه چي دي ها بیا وکاته ورانه چې مال په کور باندې نه خرج کیږي نو کور به خرابي او شومتو بدرګي نو نه بدر سوق رشتہ کوي نه بدر نه سوق رشتہ کوي یو خدا نو چې کله رشتہ په یو کور کې نه کیږي او رشتہ او زنانا کور ترازی نه په نکاح شرعي سره نو الکانو کې د زنا خو پیدا کیږي او زنانا بیا بازارونو ته وځي نو د کور مشر چې دی په کور باندې خرچه کوي دویم کتب علیکم القتال اوس چې کله معاشره درست شوا په کور باندې خرچه کوله هر مشر نو دویم حکم د کور سربراہ چې دی به بہادری د کې به شجاعتي دانه جزا نبی دې جوړ کړي چې څوک سکه نو دا یار دا خود دین دی خزړم توم کوي نو دی یار زما ما ور سره سویمه دا خپل کار دی نه د کور سربراہ چې دی نو دی به غیرتمندي بہادر به شجاعت به کی دی به خزه سمول شي دانا نبی علیہ السلام فرمائی دیوس انسان اللہ جنت نہ داخلے صحابہ تبوزو کو یا رسول اللہ دیوس ستا ہوئی نبی علیہ السلام فرمائل چنا خض سمولی شی او نی طلاقولی شی نو دق دیوس دی دا جدین دیوس بزان نہ جوڑے چستا خور مون سوک پا بدی یادی او طور تزان غلے کرے دی دانا دکور سربراہ د کور مشر دکی با شجاعتی دکی با بہادری دکی با غیرتی او کتب علیکم القتال فرض پیش ویرے پتا زبانی جہاد کول ووا کرول لکم او حالداری چدا دا پی گورا مثال ذکر گئی او حالداری چدا بدگنی گنی تاسو واسان تک روشین او قریب دا خام خام تاسو بدگنی یوشی پا قل طبیعت ووا خیر لکم او دا بغور استاسو دا پارا وز خدا یهود نسوارا دا یو کم او یو ملکونو رانزدی شویو گنا خو سمجھے آلی کدا مسلمانان دا ببرسری ورطام او دا پوجیان ورطا پری بارڈروں نوے پرات نوز بستا پا پاکستان کی پارکور کی گرزے دے خدا خو جاوی با یو ڈس کو گنا دلی طرف نوا پی یو سل کی دل بس آئی پویشو چو اللہ تبکی وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ پاسان تُحِبُّوا او خاما تاسو با محبت کوئی شند یو سیسرا وَهُوَ شَرٌ لَكُمْ او دا ببد لگی تاسو تا اغا ببدیس تاسو دا پارا شر بی واللہ یعلم وانتم لا تعلمون اللہ پوئی گی او تاسو تا پوئی گئی اللہ چی درباری کمشے پرس کڑے دے لازم کڑے دے نو اللہ زکا پرس کھو اللہ زکا پرس کہو چا اللہ تدری مخلوق دا مرض معلومون گورگا ویسألونک عن الشهر الحرام قتال فیم او چکلا کورم سمش پا قربانی مشر خرچم کولا او مشر بہادرمو نو شیطان بلگان گئی
شیطان ورلا بچی چی دی کنا اغا د بهای زینو تبلیغی دارنگا جواری او دارنگا کفری اعمال پی اختیاری نزدکی ہوئیم گورا دریم قانون ذکر کئی دنیا کی چی جون تیرے نو د عزت او د قدرمند خلق سره دی تیرے او دارنگا د اصیل خلق سره دی تیرے دا تی مثال پیش کئی اغا میاستو د عزت حجرہ داغی احکام بم پی جنی د جماعت احکام بم پی جنی د استاز آداب بم پی جنی د پلار آداب بم پی جنی د خور آداب بم پی جنی دارنگا دنیا نیکو داغی آداب بم پی جنی زکا غستا د مور او د پلار مشران دی دا ټول بم پی جنی او دای زکیږي په کوم ځای کې په مکتبونو کې او په مدارسو کې او د دیندار خلکو سره یسالونک عن الشهر الحرام قتال فیم ګورغه یو عزت چې غنا اغا پدری قسمه دی د دریو زینو دی د دریو سيزونو دی یو حرمت النفس د انسان عزت کول دیم حرمت الشهر د میاشت عزت کول دریم حرمت الدین د دین د زی عزت کول نو اول پدې دو باندې داولی ذکر کو چې دا شهر الحرام دی د میاشتې د عزت بخیال ساتي قدر به کې نو دا یو چې دا یو برا واغلی او دا دو په قیاس کې او دا دریم قانون د دې لپاره ذکر کړي چې د کور مشر به سختی کوي دا به د پښتنو کور نه غا 400 بګي ګرځي پرده بګي نشتا ها پرده بګي نشتا دا د ماما زی دی دا د کاکا زی دی دا د تروري زی دی دا د ترور مې نوسې دی دا مې د ماما د نوسی کړوسې دی دا به راځي ښا دا به کورونو کې ګرځي او تاسو ګورئ ښا په دنیا کې چې غلط کار شوی دی کنه الله دې مسلمانانو کورونه با پرده کې نو هغه هم د خپل نه جوړ شوی دی پردې سړی نه دی هغه ستا کور ته نشي رالی ستا د کور د حالاتو نه څه خبر دی کغلا کیږي عمر سره به کې د خپل راځي کله هغه ورته وي پیدا کا د مې پلان کې مال دلته پروت دی دا څنګه ک قتل کیږي نو عمر سره به کې د خپل مشورې او ورته ما بس مړی کړه پیسې ورسره دي ابا چې واغلی موبایل وته واغلی دا دارا عزت او کده چا عزت تار کیږي هغه ور سره به د خپل راځي وې زما د ماما لور داسې د ترور لور می داسې را بس به مودي په وتختایغه نو دا چې دی کنه نو دا د خپل نه جوړیږي نو د کور مشر چې دی هغه کې به سختی هغه کې به غیرتی هغه به لورم کنټرول کوي نو هغه به زوین کنټرول کوي هغه به خزم کنټرول کوي نو هغه به مورم کنټرول کوي چې دا څه ته به نه پریدي چې هغه د کنجرتو دی سورته نور کې به تفسیر راځي موږ د غلام ازل ډیر پاتې دي کنه قتال کول پدې کې څنګه او پدې کې دا جنگ کول jihad کول قتال کول چې کله 15 نقصانات په د پکېږي نو جایز دي بشار الحرام کې جایز دي یو وصد عن سبیل الله چې څوک بندول کوي صد یصد دا لازمیم راځي او متعدیم راځي تاسو په دې نه کړه فعل لازمی دی او بل فعل متعدی دی او فعل متعدی دو مفعول غواړي او فعل لازمی هغه په یو مفعول باندې سګيږي پوره کیږي او تمام کیږي کچا نه امیر ویلی او تاسو کې کچا تسهیل صرف تسهیل النحو ویلی دې زنانو کې دغه ځای ورته د استادانو په یاد وسته کوي او بیا په بخاری کې بیا اجرا کولی شي ښا ازمونګه دا د خاصي والا راجینه کوي چې دی کنه ندی د تسهیل صرف تسهیل النحو او د عالمی اوله چې فارغ شي دې دومره غوېلی کنه چې دا استادان وای کله کله مونږ په
په یو څیز کې په د اجرا په ترکیب کې غلطي دي او دې ته هم سورۃ یاسین کې وایي چې دې کې لګا اجرا کوي ترکیب پکې وکړي نو نه به غلطي دي ها وصد عن سبیل الله او سګران هم نه دغه دا کومي معلمات چې دي د دې نورو مدرسو هغه دلته معلمات دي استادان دي نو هغه دې زده کوي زمونږه یو بل معلمه وا چې اوس ډیر ته واده شوی ده نو هغه په دې د علم نه رستو تفصیل او صرف تفصیل نه او په یاد کړ او خمس اداره به دې زنانو ته اجرا کوله او ترکی وصد عن سبیل الله او صد متادیم راځي ملازم راځي په خپلم باندې کیږي الله د کتاب نو نورم باندې او بندول کې د کتاب د الله نام دوی موقوفون بي او انکار کوي د قران نام دریم والمسجد الحرام او بندي خلق د بیت الله نام سلورم و اخراج حریم او بازی وسیدن کی د بیت الله نام اکبر عند الله دا ډیرال لوی ګناونه دي پنځ د الله او پینځم والفتنه اکبر من القتل او دا شرک چې نو دا ډیر لوی ګناه ده د قتل نه د وجلنا شرک اکبر الکبائر دی کنه ګورا شرک اکبر من القتل ابن کثیر وای رحمه الله دلته یو مثال ذکر گئی چې دا یو گزار نیم او غصا او سپیړه وغیرہ دا خیر دی خدا دا اغنا چستا کور د ټول زندګي او د ټول معاشره د پاره د بربادي زره وګرځي نو خیر دې خپل یو گزار نیم وکوا کنه هغه سړی خپل غزا په بازار کې نیولې و نو وهله دکانداران راټول شوې می خوالي وایي دور ته زماده په الله باندې قسمی چې دا مخ خپل خزادا هغه دکاندار ورته وایي چې خپل خزاده د حکومت ته بوزنوالته وکنه وای دا مالا اوسه پوری کور کې نه دی نیولې نو ویلا کومه ګیرا غړې دا دا مالا اوسه پوری کور کې ونی دي دا نو ورځ او شپې بار تیرې او دې ورته ناشته عبد الله بن جارش رضی الله تعالی عنہ په جواب د مشرکین کې ساشار ویلو تعدون قتلا فی الحرام عظیما تاسو قتل وجل په مسجد حرام کې دا غټ ګناه غنئ واعظم منه لو يرشد الراشدین او ډېر لوی شه د دین از تاسو غمام چې انسان ته د الله د کتاب هدایت ملاوي شي سدودکم اما یقول محمد تاسو ولي نه بندوي دوی لرام چې دوی د محمد صلی الله علیه وسلم بدی بیانای و اخراجکم من مسجد اهله وكفر بي والله رائن وشاهد لئلا يرى لله في البيت ساجدوا بيت الله کې خلق د سجدي نه بندي او تاسو وايي چې دا قتل لا غټه ګناه ده ولا يزالون يقاتلونكم دا لا نه دا څه شي دی نه دا کنه نفی دا او یزالونم نفی دا او دا قیده دا چې نفی په نفی داخل شي نو معنا د اثبات پیدا کوي تاسو ته کنه نبی چې په نبی داخل شي نو څه پیدا کوي اثبات خو تاکید ور سره دي سره راځي اے ولا یزالون همیشه بيدوی یقاتلونکم چې تاسو سره به جنگ کوي جنگي کی بتاو سره همیشه الله دروغ نه وایي الله کتاب دروغ نه وایي دې داسې مثال یو سړی وډوندو کنه نو هغه چا جینې نه ورکولا دا پستر ګړون نه بلې وجینې وا پستر ګړاندا هغه چا کولا نه کلی والا راټول شو راځي چې تاړان دی اوسې اندې دوانو لا وادو چې وادي وګورلا نو کال پسې زوی پیدا شو هغه پستر ګو باندې بالکل ٹھیک نو نه مور ته پستر ګو کې تلو نه پلار ته پستر ګو کې تلو نو دیوړور سړی چې انا تاسو کو ویاله کدا ازمی می څنګه دغه نظر نه لګیدو هغه ورته ویاله ک پسترګو کو بالکل بنا دي نظر یې لګي نو هغه ورته اوس په دې پوښیم چې دا مولیان وي نه چې بنه په داخله شي اثبات پیدا کوي ولا يسالون مختلفين ولا يزالون من شهيدين
یقاتلونکم چې جهاد جنگ بکئی تاسو سره تر دې پوری يردوکم عن دینکم حتی په معنا د کی دی ښا دا تاسو یې کنه کله په معنا د کی راځي کئی د دې لپاره چې واپس کی تاسو لراست تاسو د دین نه ان استطاعوا کطاقت وشو اما يرتد منکم عن دینه سوق چې واپس تاسو نه د دین خپلنا پیموت او د ملشو او کافر او دیو کافر فاولائک حبطت اعمالهم نو دا کسان دي چې برباد دي عملونه د دوی امام ابو حنیفه رحم الله وی چې د مرتد عمل برباد دي زکات د قران نص دی او کبي ایمان راوړو نو د مخکي عمل پیدا ورته نشه او د دې لپاره به دا عمل اجري چې د اسلام در اورلو نه پاسي وکړه دلیل دا دی چې ومن يرتد منکم عن دینی فیمت وهو کافر فاولئک حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخرة فقیر عملی برباد د روزو چې څون عمل کوي دا غي ورته سشتا فائدہ شتا ائمه ثلاثوی کچرتا مرتد بیا ایمان راوړو نو د مخ کی عمل اجر او ثواب باقی بیا رامعات بیا پاتې په نفس ارتداد باندې عمل برباد لري ها کپو کو برباد نیمل شو بیا برباد دي امام ابو حنیفه رحم الله جواب ورکړي چې دا پیموت او کافر متعلق دي هم فیها خالدون پوری او دا همیشه ورته نوتل په سبب د دې دي چې د کفر په حالت کې مرشي لکه سورۃ مائده 5 آیت کې برشي سورۃ مائده 5 کې نو مخکې عمل برباد شو په نص د قران سره حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخرة او دارنګه چې کله په کفر مرشه نو التکاب کی راضی فحبطت اعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامه وزنا د معتزله او د مرجئه دا نظریه دا چې د اعمالو د لپاره وزن نشته لکه دا پرون په بخاری شریف کې چې ان اعمال بني ادم يوزن او توزن آغا اخیری روایت کې کلمتانی حبیبتانی علی اللسان ثقیلتانی فی المیزان حبیبتانی الی الرحمن آغا اخیری حدیث کې موږ وضاحت پرون کړو اعمالهم فی الدنیا والآخرة او دې په حالت د کفر کې وردا کسان چې بربادي عملونه کوي والآخرة او په آخرت کې د دغه اجر بوت نه ملایږي اولایک اصحاب النار او دا کسان خاوندان د وریم بیا خالدون ودی بری کې همیشه